يمسك رجلنا موجودة تلي، دي تمسك رجلنا موجودة تلي. يبقى انت ده دي اثبات ده اللي جاب فتح خزانه ده بقى بدر كان ما بيوتن نغلو او يو كامري دي ولك ناقصته ببار لا بقاش ده بسر ببار لا كيف في خبر خاص بقى ده ده دي ناس خبري كده كان فتاتا او ما ريتش تا بده ده كده كده كان هو صحيح بدر او جلال ما ينزل كان كده انا لو ما قالك ما ده ده كده او كده يعني ده مش ده زي ده بزوخه ايه بدي لك ليه ما سيريوس تپوس کو تیو کا کنه چې سيريوس دروش کې کم برابر دو کا خودیش ته کزي دی نه تلته ما ته نت کوي را چرته راشه چرته را ولا کوا دا پرې ګان چې په یو باندې کار کوي کنه دا په خوا دی په بل تر